د ډولفین ایان یو تازه ویډیو چې د بیګا شپینا په سوشل میډیا باندې گردش کوي چې هغه ډیره زیاته وایرل شوی. ملګرو دغه ویډیو حقیقت دغه ویډیو له تاسو سره شریکو. امید لرم چې ویډیو به تاسو وګورئ خوخه به مو شي ویډیو تر اخره سره وګورئ. دوستانو ډولفین ایان چې یو ښکلی اجلا دی او خسته حسن الله تعالی ورکړی دی د هغه خو وخت په وخت داسې ډانسونه په سوشل میډیا باندې وایرل شوي دي. خو د هغه اوس یو بربنډه ویډیو په سوشل میډیا باندې وایرل شوې ده چې ډیرو ملګرو د دغه ویډیو زموږ نه ډیمانډ کړی او موږ غوښتل چې خپلو مینهوالو سره د دغه ویډیو حقیقت او دغه ویډیو شریک کړو. دوستانو دغه ویډیو چې په سوشل میډیا باندې شریکه شوې ده چې د تمانچی په زور باندې د ډولفین ایان نه چا کمیس پرتوګ وستی دي او هغه ته وایي چې خپل وجود پکې ښکاره کړه. چې ډولفین ایان په کټ کې ناسته ده او هغه ټول وجود ښکاره کوي هم تر دې چې د هغه نه یې پرتوګ هم وستی دی چې په هغې کې د هغه کونه او د هغه غوټه ښکاره شوې ده. دغه ویډیو چې هغه نه خپل مړخ یعنی د هغه بوای فرینډ ریکارډ کړی ده ځکه چې هغه سره یې تاوتریخوالی راغلی و نو هغه خپلې حجرې ته بوتلی دی او بیا یې د ډکې تمانچې په زور باندې د هغه نه کمیس پرتوګ وستی دي او بیا یې ترېنه دغه ویډیو ریکارډ کړی ده او د هغه د شرم دپاره یې دغه ویډیو په سوشل میډیا خپره کړې ده. دغه ویډیو چې زموږ سره موجوده ده تاسو په دې ویډیو کې دغه سکلیپونه هم وکتل خو دا دلته په دې پلیټفارم باندې نشي نشر کولی. نو که څوک هم دغه ویډیو کتل غواړي نو موږ ته دې کمنټ وکړي. موږ وایي خپل یار کلیک واټساپ ګروپ کې ایډ کړو او دغه ویډیو به ورسره شریک کړو ودی ګوري او د دغه ویډیو نه دې خوندونه واخلي. که څوک دغه ویډیو کتل غواړي نو موږ ته کمنټ وکړي. موږ واټساپ ته راشي دغه ویډیو درسره شریکو خوندونه ترې واخلي. د نور داسې ویډیوګانو لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ.